بوري كأيني مختب بوري عينيك مختب بوري كأيني مختب بوري آي خاطر خي بوري راش جب دائنو سلامون اوني كي إلي احترامات ميو مني زيم ستاسو سرا ستاسو رو ستاسو ملگره حبيب نادا يو غزبیتا سرا پختونيار بچينوی مخاطب يما إلى لرم تم لرم چتا سب خوص يد جامع بي نن زمونگا پروگرام يو داسي ملگري سرا را چدير خلق لكي زڑا پور شير لكي رازين چبا خپل پروگرام كي خپل ملگري تار كلي هو بي بیا بچنة تب قصونا كو او ریکارڈنگ بي كو تاسو ویڈیو تر اختر بولو انشاءاللہ شطور بي نوال بچنة فاند نواخر مونیم دیتا شیر مجا پخپل پروگرام كي تار تار كلي هو خبر دار چپ شیر کی ڈیر زیت تاثر دی اور ڈیر
شیر ندی اغه تاسو شي کوي تاسو نماز واخلې ویډیو تر اخره ګوري ان شاء الله امين لرم چې تاسو خو خاصي هر چې شي ورته زمينه نزار کوما هر چې شي ورته زمينه نزار کوما دا په درسو ملګرو زبرته نزار کوما زو زما د زړه ګلا فرمان شهر دلاره فلک ناس ہے زما د زړه ګلا فرمان شهر دلاره ژوندو دا تډېر درشتو جانا شهر دلاره هغه سړی ارمان د قیامت وی دا هغه سړی ارمان د قیامت وی چا ژوندو د دنیا لو وکړې تو عادت وی بس افسوس ارمان با آغا خلق کبی بس افسوس ارمان با آغا خلق کبی چاچے تیر کڑے دی دنیا عمر با غفلت بھی ابھی مادام سے میو شرط در ڈالے کو ارشار ارشار ارز لم کما کوا خلی کہے ارز لم کما کوا خلی کہے ما پر خندا کوا خلی کہے ما پر خندا کوا خلی کہے دیر اللہ دیر زبردست کوا سے تیو شرط ڈالے کو زنه می بازار د چړکړې دے زړونه می بازار د چړکړې دے هر قسم سودا کوا کولی کې یو ورشه د دې کوپې ځانې د ګروپ ته لپاره چې چشنه خالی را دی پتا کړ د جبین د پاسا تورې ما چې چې کړې را جما د جبین د پاسا ابي څه جوړ شو ځلې کوم دا بلا سره نو دعا وی چې کبلی دی بنا عزت اون دعا وتکوی امین د پاسا د زلم لاس چې د مزدور کایوان کی وینم پریشان ستې چې دا لګو د زلم لاس چې د مزدور کایوان کی وینم وای چې پرې کړه او تورا اسپین د پاسا اسپین یو خپلې د سپین مخ د پاسا داسې راړي په ځان ما هم څه کدا یو شی ډالېګو سپین یو خپلې د سپین مخ د پاسا داسې راړي لکه چې واره ولې کیږي سیاسین د پاتا اخر شعر دا بلا سکونو تا دې رنګ د خپل وینو ورکړو وا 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 بلا سکونو تا دې رنګ د خپل وینو ورکړو مونی با انی کیږي بل رنګ د رنګین د پاسا ماشاءالله مونی بیتاب سے ډیر خوشی نه ویلا یقیني خبر الله چې فتح شیرو کې ډیر جذبا اور دیر چلے تو موجود دا دا اما خلق دی چی مونگ لنا ذرا ناورد دی دا بتا اس تا پختون یار چی لن ہر چی کم جی دا چی شائران بی اما پسی بدلت کبی و تا اس تا پختون یار چی لن پا اینی باندی اونا دی کئی اور انشاءاللہ تا سبت نکند ناخلے منیب نتار شیر مسافر تا بچو میسیج ورکلی چی اما تا میسیج دی انتظار کری ور کوم مسافر تا چې بچو مسافر دا ما یو دا یو ګنچ چې میسج دی چې الله ته په خوشاله دی په اړه ذکر ځکه چې مسافر په اړه مجبورې نه مسافر شې چې څو ځاسه دا نو وړي چې دې مسافر شې ما نو یو څه نه دا نه نه چې الله دې په خوشاله لري پس هم دې وي او دا مو شې په دې یا چې نن دې دوه په خپل تا به سره سبسکرایب کړي ان شاء الله ما دا وایې چې تاسو مو شې نه وڅېوي مو په تاسو داسې ما کوه په شې نه وایي انشاءاللہ تاسو باندې شروع کوم بس اخیری نړۍ تر